السلام علیکم زه د ټول نوړم به خو د پشاور کې چکم په مترا کې د موږ نام به الیکشن وګټلو دا یې کینان چې د عمران خان د نریټو د بیانې کامیابی دو و دا خل ټول په غلطه دي چې دا د قانون و د عین وایلیشن کوي و هغه ادارې چې د ریاست اداری دی اغول جواب دی دی آغا خلکو دی زون ما تحت کری دی و انه غون غلطه کوی و آغا دی و پاٹه و دی و قاید خلاف استعمالوی دا ظلم جبر فستاییت دا به طول ختمی گی و ورز و دا ملک بی حقیقی ازوادی رو چی دی چشی دا این دی قانون دا ریاست بی انشاءالله و لزیز دو عوامو لا خپل حکم ورکوي او دغله به تحفظ ورکوي او دا به د عین او د قانون عملداری به پکی وي یقینا چې دا لویه کامیابی ده چې یو طرف له نگران حکومت هم دی یې دغه امپورټډ حکومت دی ګورنر هم پکې چې کوم دی هر قسم هر بې ډرامې او استعمال کې خو الیکشن چې دی هغه د تحریک انصاف د عمران خان یو سپایي او ګټلو دا د موږ د پوره ډیره د خوشحالۍ خبره ده چې د مکمل ریاست د عمران خان و د هغه د پاټې او د عهدیدارو خلاف برسره پیکار دی و هغه نه سیاسي اکټیویټیز له پرېږدي نه هغه جلسو جلوسونو له پرېږدي نه عام زندګي کاروبار له پرېږدي هغې باوجود دا غیور عوام دا غیرتمن عوام دا د عمران خان سره کلک ولاړ دي دا ډیره د خوشحالۍ خبره ده و یقینا چې په دا ملک کې به همدغه عوام د دغه عین او د قانون عملداري دا قیموي او په دې ووټ په ذریعه به دغو له شکست ورکوي علام خوشحال که زه د پېښور دغو غیرتمندو عوامو له مبارکباد ورکوم چې دا کومه کامیابي نن د تحریک انصاف ورکر له میلاو شوه یا پاټۍ له میلاو شوه دا د تاسو په وجه میلاو شوه یقینا چې تاسو غیرتمند خلک یو تاسو بهادر خلک یو و د تاسو نه همدغه توقع دي موږ دو چې د حق او د سچ ربې ودرېږو ډېره مننه السلام علیکم.